Kavacho, da injection çi ula gil lagi ya basa juandim. Zaman dar ta pakhbala guayam. Aw kasamor min shat da bayan bi agori. Bi aba dar ta basa no chi mufti sardar da khabara kariwa. Da injection çi khanzir lasa ta wi. Suar kese kehte hai? Sharab lasa ta wi. Da injection çi yozul ula gi. پختانه په مور غیرت کوي په خور غیرت کوي په لور غیرت کوي په ختم نبوت غیرت کوي د ابوبکر صدیق په صداقت غیرت کوي د عمر فاروق په عدالت غیرت کوي د عثمان غنی په سخاوت غیرت کوي د حیدر کرار په شجاعت غیرت کوي د امی عائشه صدیقه په لوپټه غیرت کوي په ناموس رسالت غیرت کوي پختون په پختون غیرت کوي په خپله خاوره غیرت کوي په پلار نیکه غیرت کوي توجه په ایمان غیرت کوي دا انجکشن چې ولګي دا غیرت به ختم شي دا غیرت به ختم شي ما شیخ صاحب ته زمونږ بس حالي وي د ګډو بيزو په شانتي به یو کوي د ګډو بيزو په شانتي به توجه